was recording and show. That's example 3 to also go reha. Example 3 kiso member andi pa a ki go re 1 2 3 pa b kiso member andi 3 4 2 saida aw c kiso di 4 5 6 find a cross b intersection c was data pa ki go re chata ta suli dane tas pa khyal aval basako mung da har do situ no cross product malum ole shu kana yes sir ha kata su ta b aw c malum din b intersection c tas malum ole shai kana Yes, sir. Adi na vasu seat arashi. Jee dvau seatu na intersection walai. Yeo seat, sir. Yeo bati rashi. Good. Maaga seat tata suda asanai pa khatir D wale shai. Sawat wale shai. D. Aao. Kapadai ke khataki ke agi ta D huwai bas. Laka di B intersection C ta D huwai. No A cross D bia maa ulimo le shai. Kana A cross D. Yes, sir. A cross D या A cross B intersection C पासल किया हुआ शेयर है हाँ सही शो यस सर हाँ ब्याह दल तो गोरा ही वही A cross B मालूम कई intersection A cross C मालूम कई इस तरह सर A शते का ना B शते यस सर शता सर आउ A और C उम शते ना तासो A cross B मालूम होले शे ची A B A cross B मालूम होले शु का ना यस सर Example 3 to go right A cross B intersection C. Daba malum ole shu kana. Awal basaka ustaz pakhyal. B. Awal bas bracket dala kausar. Awal ba bracket ta. Awal ba B union C malum. Kuzha ke chamung da payo wakht da dvau situ no cross product agaste shu. Mukata us pa deke khata ke gai no de B intersection C ta ta su yao bal nevay situ wale shay. E wata wale shay. Awal ba B of the C intersection wale. Da dena ba chata yao sit jod shi. और कम नए सिट चिरा शब्द ए सर सब अखले कार्टिजन प्रोडक्ट प्रोडक्ट क्लियर सलोरम तो गो रही जाए ए क्रॉस बी एंटर सी यूनियन ए क्रॉस बी यूनियन ए क्रॉस सी पदे पोए गई का ना यस सर डे सर हां नॉवल में ए क्रॉस बी मालूम कई ए बी जम से रिश्ते बियावा ए क्रॉस सी मालूम कई अब ऑलरेडी तस पर क्वेश्चन 2 की मालूम कड़ी हुई बस द कहो पे रही मालूम कई यो पेरे यूनियन वाले पदे द्वयम पार्ट तपारा उस सलोरम द पारे सवाल है इंटरसेक्शन वाले सलोरम द पारे यूनियन वाले ठीक तो द्वयम द पारे इंटरसेक्शन बे रिपीट को सलोरम द पारा यूनियन वाले नो टूल कारण पदे किम ले सकवल वाड़ी अवल बी इंटरसेक्शन सी मालूम को ब्या बी इंटरसेक्शन स मालूम को ए मालूम बी इंटरसेक्शन बी यूनियन सी बे मालूम को ब्या ए क्रॉस बी मालूम को او ا کراس سی به معلوم کو صحیح ده نو د بی د ا به د بی انټرسیکشن سی سره ضرب والو او د ا به د بی یونین سی سره هم ضرب والو او ا کراس بی هم یو پیر معلوم کړي نو یو پیر او ا کراس سی هم معلوم کړي یو پیر به انټرسیکشن والو نو به کوېشن 2 جواب شي او یو پیر به یونین والو نو کوېشن 4 به جواب شي صحیح نو درې سلور اپریشن پکې پر پام کول ډیر کار پکې نشته صحیح ده مین پکې درې سلور गोरे वाला ने कार तक गोरे बाय डेफिनेशन ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ टू सेट्स दल तब यहां सेट यार कड़े दा भाई अच्छा था ये टाइप ऑफ मिस्टेक ते दा बजो स्पेस तस तो दर लेगम दा नोट्स द करेक्शन ओ बगे जुआ कम द बी ऑफ द सी इंटरसेक्शन च वाला क्वेश्चन फर्स्ट मुंगा वालो बाजू हां द इंटरसेक्शन के सो काम अन देव गोरे होता जई 1 2 3 4 और 3 4 यस 4 ना ना सॉरी बी इंटरसेक्शन सी के B C sir. Strip four. Only four. Strip four de or four five six. Then strip four de kana de. Yes sir. Anus. Agam awal khatam ga malum ko. Chunki de ek cross B ki A ma to malum de. Aur B aur C zama sa rishte no B intersection C me tam malum ko no dear four. A cross B intersection C tak ho rahe ho. Koi gaye pade. मददे ए बर चा सर क्रॉस प्रोडक्ट वाखलो मददे बी इंटरसेक्शन सी सर देख स्ट्रिप 4 दे कना दे और 4 दे कना सिर्फ और सिर्फ 4 दे पके
د ایک سره وسوک واخلو ایک ای مخ کی د بی انټرسیکشن سی ورسته د اول بچا ممبر لګی ستاس په خیال پاډر پیر کی اول به د ای لګی سر او ویل ډن اول به د ای لګی نو اول به ون د چا سره والو ون به د فور سره والو کو نو ون کاما فور یو اورډر پیر شو بریکټ به بنش کاما به ولګی صحیح ده بیا به بریکټ سٹارټ شي بیا دویم ممبر سره ده ټو به بیا د فور سره والو کو ټو کاما فور بیا بریکٹ کلوز تاسو ته مې چې بریکٹ سٹارټ شو نو کلوز کیږي وخا مخا دغه چې بریکٹ چې دی دا هم په پیر کې یو بریکٹ چلته کار نه کوي دا واوري ښا ها بیا کاما بیا وګورئ دریم ممبر څه دی 3 کاما 4 سره 3 کاما 4 4 کاما 4 په کې لیکل شم نو سره نشو لیکل ګور نو ټوټل ممبران سو شو د 1 را د ا ممبران سو دي 3 دي کنه دي ٹوٹل ممبران تو سو آرڈر پیر دی پہ ایک راس بی انٹرسیکشن کی جسٹ آرڈر پیر دی اولا نے آرڈر پیر سے دے ون پور دا یاد ساتھ دا پہ یو ممبر حساب دے ٹو پور دا یو بل آرڈر پیر دے دا جی سیدھا لکھ سنگ چھے پیزارو جوڑائی بھوٹان پکی دوئی خو جوڑائی ہوئی حسابی سیدھا دا اسی ٹو پور یو بل جوڑا دا او تری پور یو بل جوڑا دا ایک شو دا کوئسچن ون جواب شو گران پکی سو نیشتے سا آسان دے خواہ بس رازے کوئسچن ٹو لزو سیدھا کوئسچن ٹو کوئسچن ٹو کی باول سکا استاس پا خیال تاسوس ما ته وای په کوېشن 2 کې سره او خپه غور وته وره سکرین تاسو سره شیر دی یس سر په کوېشن 2 کې سر زمونږ دا واړی کنه سر وای ا کراس بی به مخ کې مارم کو سر بیا و انټرسیکشن ا کراس سی نو ا کرا د ا کراس بی به مخ مارم کو سر بیا به ا کراس سی مارم کو بیا به دا غي انټرسیکشن د دوانو والو سره ګډ ویل ډن د زیشان تا وای کنه یس سر ا بس هم دا قصې وکړو ښا نو سوال ګورې سیکنډ کوېسچن ته ګورې ا بي شته ا کراس بي معلومولې شو یس سر بلال شته دیتا شته ا کراس بي به څنګه معلومه وایا ا کراس بي ممبران به څوک څوک سر 1 1 کاما 3 اول بچا ممبران لګي دا ا کله بي دا ا ا بي سر ایڈوانس کی سوک ویلے شی جب ایک کلاس بی کی با ٹوٹل سوک ممبرانی دا پروڈکشن سوک کو لے شی ٹھیک سر دا جب سکس کو ممبران وی سر زگا جی ایک کی تین دی بی کی دو دی صحیح دا دو دی سر یس سر ازوا یو کس وای ہوں 1 کاما 3 بشی 3 دا یو لے ممبر بس شی 3 سر ولے 1 کاما 4 مطلب دا 1 بل بی دا ٹوٹل ممبران سر ولے کو 1 نمبر ختم شو بیا سوک دے 2 کاما 3 یس سر اور 2 کاما 2 کاما 3 شو اور 2 کاما 4 شو سر او ویل ڈن صحیح شو بیا بس شی 3 کاما 3 کام ختم شو سر 3 کاما 3 کاما اور 2 نمبر ہم ختم شو 3 کاما 3 اور 3 کاما 4 پگی شو صحیح شو 3 کاما 4 نو ٹوٹل وش مار کے جس آرڈر پیر دی فارمولے سره کوئی اختلاف نہ راضی کنه چیک کئ 6 فارمولے جی کم جواب صحیح دے گا 6 سر یس سر 6 تھی سر یس سر 6 تھی ہاں گڈ صحیح دے نیکسٹ واس پس معلوم ہو بی ایک راسی سر ایک راسی ایک راسی و معلوم ہو مزخ بغور و تو اے او سی را اخ لیدا کنسیڈر کی جانتے پہ میز بلے کہ اے 1 2 3 دے او سی سے دے 4 5 6 تھی وہ سے ایڈوانس کیوں ہے ایک راسی کی وہ سو ممبران اس تاس کا خیال یو کم تین دی بل کم تین دی 9 ممبران وی سر گڈ 9 ممبران وی 9 اوس دا ون سر اولنی دا سی ټول ممبران ولې کې اول بسر سو کولې کې 1 4 1 کاما 4 کاما 4 1 5 1 5 1 کاما 5 هر دغه کاما سره بار بار نوې پر ریټن کې کاما راولې او دا بریکټ دې کې خو ډایرک وایې ها یس سر 1 4 2 4 1 4 1 5 1 6 بیا 1 نمبر ختم شو 2 4 2 5 2 6 په یوه کې په ټرمینالوجي یس سر یس سر ہاں ایگزیکٹلی 3 4 3 5 اینڈ 3 6 لکھ شو ہاؤ واز نیکسٹ مونگ خپل جواب لرا جو میٹر مونگ پرووائڈ کو ایک راس بی او ہم معلوم کو ایک راس سی او ہم معلوم کو یہ دوڑو سینٹر سیکشن واسطے شو کنا
Yes, sir. Next step kya tak ho raha hai na? Next, da kya ho raha hai? Pages the takkari ka na? Yes, sir. Yes, sir. A cross B kya ho raha hai? 1,3 pe A cross B kishte ho pe A cross C ki daar pair shte 1,3. No, sir. Intersection ko kaam nahi kara do seton ke intersection se kaam nahi kare yes sir ha good sahi da ha no matlab de na shirat le 1 4 ta ho re pe ek cross b kishte 1 4 yes sir ha ab ek cross c ke de intersection ke de likle shu ता सो गोरे पे जवाब की लिख ले दे 1 का मा पूरे पे इंटरसेक्शन के द्वारा नु से दे यस सर लिख ले दे कना यस सर यस सर आज से एग्जैक्टली 2 3 तो गोरे जी 2 3 अल तश्ते क्रॉस बी की बजे बल्कि शते नो सर नो सर दे महरूम शु 3 क्रॉस 3 तो गोरे देम निष्ठा 3 क्रॉस 4 तो गोरे देम निष्ठा 2 4 तो गोरे सर ट्रांसपोर्ट शते सर हां 3 क्रॉसपोर्ट द्वारा किस्ते हां 2 क्रॉसपोर्ट तो हो रहे जे 2 क्रॉसपोर्ट ललतम शते दलतम शते यस सर द्वारा की काम अंदाजे कर यस सर अगर से 3 क्रॉस हो मतलब दानूर काम अन्य जी दानूर सब यो किस्ते सब बल्कि खुद द्वारा की निष्ठा नो इंटरसेक्शन इज अ ग्रैंड दे कना आम सिटुनो पहचान दे आसान दे सर आसान दे सर पोश वही करना मखी तेजु बल क्वेश्चन ला Yes, sir. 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 BFC 4 5 6 na 3 was 3 4 5 6 yes three, sir 4 5 6 total memberan pe kisu 4 pe kisu kana b union c ki 4 ab a ki 3 no a cross b union c pe ki 3 member andi munga a cross b union c total 3 4 12 bhai kana no aval 1 the 3 sara wali kai 1 the 4 sara wali kai 1 the 5 sara wali kai 1 the 6 sara sahi da 1 the saluru sara shu salura dar pair de jod pada bia 2 the 3 sara wali kai 2 the 4 sara 2 the 5 sara 2 the 6 sara hoye gai kana no 2 che de saluru wanu sara ali sara juda juda lekin no sara dar pair jod ka 1 um salur jod kadi aur 2 baso jodai 2 um salur jod ka kana Yes, sir, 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 I already malum kade de sense means chong ke mung ta malum de like a simple or direct mung se vis tene na direct chiu katili de direct yo tole ko we have a cross b union and intersection c no gore hote 1 cross 3 1 4 1 5 1 6 the one the two is a number washu bia 2 3 2 4 2 5 2 6 sahi da agam de b union c sara wali ko tol da se exactly 3 the 3 sara wali kai 3 the 4 sara 3 the 5 sara 3 the 6 sara total da elements da show a cross b union c yes any question up to now stay question no sir bakit yes, zoo yes sir yes sir sahi da zai de akhirani la laad che ji a cross b ta so already a cross b and a cross c ab the union malum kenu kata so gore a cross b pa question part 2 ki jamung malum kade de kana same question de kana yes sir part 2 ta gore m da a cross b pa de kim istemal shui di ab question 2 kim de pa yo ki union de pa balki intersection no sab ki nista sahi na intersection de yes sir
نو زه یو زوم د قراوله دا ایک راس بی داده او ایک راس سی داده ٹھیک تا وز دی یونین والے زی استاس په خیال یونین کې به سو لیکو 1 کاما 3 به کی کنا یس یس چې په یو کې په یونین کې به لیکو چې په یو کې می په یونین کې به لیکو سر پر پټیشن باندې لیکو 1 3 به کیم لیکو 1 4 به کیم لیکو 2 3 به کیم لیکو 2 4 به لیکو یس 3 3 به لیکو 3 4 به لیکو مطلب دا دی مونږ ویل دي چې په یونین د چانه جوړ شوی نو هغه سټ چې دی هغه پارټس په کې ټول لیکو نو په ا کراس بی یونین ا کراس سی کې کوم ا کراس بی ګورو نو دی په کې ټول په ټوله موجوده نو دی خو په کې ټول ولي کې ډایرکټ چي شو او که ا کراس سی په کې ګورو نو هغه هم په دې یونین کې موجوده اوس په دې کې هغه ولي کې چې مخ کې مونږ لیکلي دي نو هغه ریپیټیشن په کې نو ملي کې 1 4 دلته هم لیکلی شوی دی پر نو بیا یې ملي کې صحیح ده بیا 1 5 1 5 ولي ګوزه کې چانه دی لیکلی شوی کلیئر بار بار سیٹ خبر یاد ہے بس بنیادی پراپرٹی سے اس مسئلہ بات ہم نے ऑलरेडी निकले छे बन निकले की 3 5 और 3 6 नो तास चेक कोले छे द यू कैन चेक ए क्रॉस बी यूनियन ए क्रॉस सी गोरे 1 3 1 4 1 5 1 6 2 3 2 4 2 5 2 6 दवसे द एस पे किने देखा था चत गलती बांध रहा है टाइप ऑफ मिस्टेक 3 3 3 4 3 5 3 6 दिस इज व्हाट वी वांट क्लियर Yes, sir. Other three cross three da akhira ne da example four yo pira da ko bi abas te na no so bi na discuss I think da pura de na ha baje shu ko sasu ta bal class me raban se plus te yes sir abas da wind up ko kha go rahi da p ki dal tabya ma bracket miss kade khuda pasal ki 1 2 de pam da sit p cross p cross p no sas pa khel pa p ki so member andi 2 or 2 ji good پا پی کراس پی کراس پی کی بس شی دو زرب دو زرب دو دا دم دو دی دا دم دو دی ویلڈ اٹ ممبران بی گو رہی ہے او پا دیکی چونکہ دری سٹو نا دی آڈر ٹرپل بلی کو سو بلی کو دی یو ممبر بس ہے کہ دو سٹو نای آڈر پیر بی کہ دری آڈر ٹرپل نو اول بدا ون پا خپل زی پری دی صحیح دا دا دو ونونه چې دا په خپل ځای پرې دی او دا دویم مو سره چینج کوي بلکې دا دریم چینج کوي په دې طریقه باندې به تاسو ټوټل آرډر ټریپل سو راشي 111 112 121 122 211 212 222 او 3 231 222 صحیح ده فائنلی 221 او 222 او 222 فائنلی وز د دین علاوه که یو سړی بل پکې رالی نو په دې کې چې تری ریپیټ دی نه د دینه کم دی نو سی وادي ځان په دې پوهه کوي وز که یو سړی چې ته خطا شو ګوره چې فارمولا سره او چې اته دی دا اته مختلف جوړ کړي دلته ګوره 111 یو په رشته بیا پکې نشتا 112 یو په رشته بیا نشتا ګوره یې 121 پکې یو په رتاولې کو په دې باقي کې بینه لیکي بیا 122 ته ګوره یو په رپ کې لیکلای شي خو بیا پکې نشتا پوهیږي کنه 211 تا وګورئ دې په اشته خو نو دې په بل ځای نشتا 212 تا وګورئ دغه سي 221 تا وګورئ دغه سي 222 تا وګورئ 222 په کې یو پیر اشته او بل پیر لپاره کې نشتا نشتا زه نن تاسو دې سم کولای شئ چې یو پیر د دې یو سیټ دا الیمنت د بلکې د دوه هغه پکس وساتئ دا یو ویری کوي یو پیر دلته 1 ولي کوي بیا 2 ولي کوي صحیح ده دسی بیا دا ویری کوي چې په مخه ویری کول شي دا دیسه پراپر چینل پروسیجر نشته په اني طریقه کول شي خو دونو چې د غستا سره شته چې په دې کې به اته اډر په ټریپل نه بعد اته نه کم یو نه بسې وای صحیح ده سو کوېشن کول وړي یس شیشان تزین کیس یس ان کیس مونږ سی کولای شو چې لکه مونږ پاست اپال چې پی کراس پی معلوم کو بیا دا بالکل ویل ڈن دغه هم کولای شي دغه خو ډیره خطه اسانه طریقه ده
څنګه چې دا وی کنه زی زی شان اول وی چې پی کراس پی معلوم کدم یو سیټ شو کنه یس سر پی کراس پی معلوم کې دوک سیټونو کراس پروډکټ یو سیټی کنه او رستا دا یو پیر دا معلوم کې بیا وسره پی زرب کینو نور به تم آسان شي صحیح ا نو پای کې دا خطا امکان ډیر کم سی پر وی او کنه یو سړی دغه سی ډایرکټ په توکلی کې چې دا خواته دی بس اته مختلف جوړې جوړو مسد دریو دریو مسوم جوړول شي مو خود به پکې یو شانی 111 او 222 به پکې یو شانی صحیح ده یو شانی مستر یس سر استاد په خیال کې درې ممبران وینو بیا بسنګ چلو درې ممبران و سر بیا به سټیټونه دغه راتل سو 27 نو بیا راتل 27 اډر تاسو په ابجیکټیو کې د سراجی چې په پی کې درې ممبران دي په پی کراس پی کراس پی کې وسوم ممبران دي 27 27 ګډ نو چې دا فارموله ته یاد دی ها یس سر آی ثینک دیس از ان ا پارټ ټوډے ها ان شاء الله سبا به کلاس ولو ټیک تا یس سر اوکے په سیم ټایم بل و بس ته اوس تاسو سره ویډیو شیر کوم بیا یس سر یس سر یس سر ثینک یو سر